افغانستان پر مهم خبر ته ملي امنیت ریاست لږه شیبه مخکې رسنیو سره ځینې مهم معلومات شریک کړي دي او زموږ همکار رحیم ګل څاروان هلته ورغلی اوس په د سکایپ د لارې نتي معلومات واخلو. څاروان صاحب، ملي امنیت څه وویلې؟ مننه اشنا صاحب، دا د ملي امنیت د رئیس معصوم ستانیزي خبري کانفرانس و. البته دوی د قندهار د والي د میلمستون باندې چې کوم برید شوی و د هغه په اړه یې باندې وویل چې تحقیقات بشپړ شوي دي. د دغه برید اصلي عامل یې د دغه د والي د میلمستون اشپز سید محمود آغا یاد کړی، ویل چې اشپز دغه کار کړی و، دغه برید اصلي عامل دی و، دی چې له کلونو راهیسې دغه هلته اشپزي کوله. د دې تر څنګ د خپل شاګردانو د ځینو نورو کسانو په واسطه باندې انفجاري مواد چې دوه قسمه مواد و، د ټین ټي او د رسیز، دی انتقال کړي او په کوچونو کې ځای په ځای کړي و. ده ویلې چې ده ته یې انګېزه دا وه چې دغه اشپز ته یې د $30,000 او په د پولې هغه غاړې نه د یو کور ورکولو ژمنه یې ورسره کړې وه. معصوم ستانکزي ویلي چې د قندهار د پیښې په تړاو باندې له پاکستان نه د دریو کسانو د سپارلو غوښتنه هم کړې ده. دا درې هغه کسان دي چې په چمن کې ورسره دغه اشپز لیده کاته کړي وو. هغه د دوی هویت یاد نه کړ، ویلي چې دا په مختلفو کچو باندې څه د مخالفینو نه دي او څه هلته نور داسې کسان دي چې د پاکستان سره تړلي وو. معصوم ستانکزي دا هم وویلي چې په دغه برید کې نور کسان لاس نه لري. 15 کسان چې مزنونین او تورن ول د دې پیښې په تړاو باندې چې په قندهار کې شوی وه دا هم نیول شوي دي. تر څنګ د تورې بوړې په تړاو باندې وویل چې په تورې بوړې کې چې داعشانو دوه ورځې راهیسې هلته حملې کړې وې او د تورې بوړې سمسې نیولې وې، وویل چې نن سمسې بېرته له داعش نه نیول شوي دي او یوازې د تورې بوړې د غرو په څوکو کې د داعش جنګیالي دي. داسې یې څه ونه ویلې څاروان صاحب، ملي امنیت چې یو دا چې د کم ثبوت د مخې دوی وایي چې توره بوره د دوی سره ده، دویم دا چې ځکه هلته طالبان بېله ادا کوي چې هغه وایي موږ نیولې ده، داعش وایي چې موږ نیولې ده، ملي ځواکونه وایي موږ نیولې، ثبوت یې څه شی داسې وړاندې کړو که نه؟ معصوم ستانکزي وویلي چې توره بوره یو پیچلی مغلق ځای دی. دا هغه کسان دي چې د رودات او د مامندو درې نه د سلیمانخېلو د تنګي په لارې نه دوی هلته تورې بوړې ته رسېدلي وو. دوی ویلي چې نن او پرون یې هلته عملیات کړي دي او دغه عملیاتو په نتیجه کې دوی چپلیار ته لومړی رسېدلي وو، بیا له چپلیار نه وروسته دغو ساحو ته. او بل دا ده چې د قومي مشران او محلي خلک هم یاد کړل چې دوی ولسوالۍ د پچراګام ته راغلي وو او له هغه ځای نه د ملي امنیتي ځواکونو سره همکاري کړې ده. او دوی داعش اوس د دوی پر وینا باندې چې لسمسو کې نه دي او یوازې د تورې بوړې د غرو په څوکو کې دي. البته طالبانو شتون هم یاد کړ چې د تورې بوړه د ډېر مودې راهیسې د طالبانو سره که یو لنډ جواب راکړي. دغه اسناد، دغه شواهد چې مخکې د قندهار د برید په اړه یاد کړل، آیا هغه ویل چې پاکستان ته شریک کړي که نه؟ او یا نه او یا ویل چې پاکستان سره مننه. جواب مې واخیستو، تشکر.